अस्सलाम वालेकुम सरवर टेक्निकल वोकेशनल इंस्टीट्यूट की तاسو ته هرګلی وایو. نن به مونږ راځو نوکیا موبایل باندې. دې کې زمونږه مسله راغلی ده سیم نه اوچتې. دې ته سیم جیکټ هم چې بدل کی بیا هم کار نه کوي او سیم هم ورته بدل کو بیا هم کار نه کوي. نو د دې انټرنل مسله به نن معلومو. ډېر اهم مسله ده او د ملټي میټر مسله ده، ټریسینګ مسله ده او دا ډیره پکار راځي. نو کوم کسان چې نوی ویډیو ګوري ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل ایکن پریس کړئ. نن به راځو موږ سره دا نوکیا موبایل دی. نو موږ سره د سیم نه اوچتوي بیخي انسرټ سیم راځي چې کولاوي کو. الریډي دا ما کولاو کړی خو مسله ډېره غټه مسله وه. نو مایل چې به ستاسو ته بیا زه ویډیو کوم او ستاسو ذهن کې هم څه کښېني. دا موږ سره نوکیا بورډ دی 1280 او دا سیم جیکټ دی. خو اصل کې مسله زموږ سیم جیکټ نه ده، مسله زموږ پوینټونه نه ده. پوینټونه به چک کوو. دا به څنګه چک کوو تاسو ته دا موږ سره ملټي میټر دی. ملټي میټر چې کلم تاسو استعمالوي او ټریسینګ کوئ پوینټ معلوموي نو دا به تاسو 100 کې ساتئ. دې کې موږ ټریسینګ کوو. ملټي میټر زه एकदम نو تاسو دلته एकदम چې واضح ښکاري. دا به تاسو ماینس باندې ږدئ. پهله زه دا پوینټ چک کوم. دا موږ سره ماینس دی. دا شو کېږي نه، دا موږ سره هایډن راځي. دا صحیح دی. دا موږ سره صحیح دی. دا موږ سره صحیح دی. دا موږ سره کار نه کوي، کنیکټیویټي نه ورکوي. تاسو کتلی شئ دا موږ سره کار نه کوي. نو د دې به ټریسینګ څنګه کوو؟ د دې ټریسینګ به څنګه کوو؟ د دې به دلته زه دکان کې یم ځکه شور دی. نو نور کله زه انسټیټیوټ کې کلاس لم خو دا زه دکان کې یم ځکه شور دی. دا به تاسو اړوئ بس باندې به یې اړوئ. بس دې کې به تاسو ته اواز کوي چې کله د دې لینک معلوم شي. نو ملټي میټر څه سیټ دی एकदम تاسو په ساوند ته خیالي دا ساوند به کوي. چې کم پوینټ مونږ نه کټ شي نو هغه پوینټ باندې مونږ د ملټي میټر ماینس کیدو او دې سره نږدې کمپوننټ دې باندې به ګرځو. تاسو سره به داسې اواز کوي. دا به ملټي میټر کمپلیټ راځو ډیټیل سره نوې کلاس کې. هغه به یو لسم کلاس کې راځي او موږ آنلاین کلاس سٹارټ کړي دي. دا مو سره پوینټ دی. دا مو سره پوینټ معلوم شو. دا پوینټ مو سره معلوم شو تاسو ته ښکاري. خو دا پوینټ زه چې کوم چې دا پلس دی که ماینس دی. دا به تاسو ته کېدم چې ښکاري. دا به اړوئ
دا موږ سره بیخي کار نه کوي. نو دا بل پوینټ په تاسو ورسره ګوري مخامخ تاسو ته خیال دی دلته موږ سره پلس شو کېږي او دلته موږ سره بالکل نه شو کېږي. نو دا به موږ څه کوو که تاسو سره دلته کې پلس راځي نو دا به ډایرکټ کوئ او که ماینس راځي تاسو نشئ ډایرکټ کولی. د دې وجه څه ده او ملټي میټر کلاس کې تاسو ته کمپلیټ زه ښیم دا ګوره دلته کار نه کوي او دې طرف تک موږ سره پلس شو کېږي. نو دا دواړه زه ډایرکټ کوم الریډي به زما کرنټ الریډي ما سره کرنټ دلته راځي زه ډایرکټ کوم. کم کسان نوي دي چینل سبسکرایب کوي ویډیو لایک کوي. دیگه بس تاسو سولډینګ ویر ضرورت دي. تاسو 100 باندې بکی دی ملټي میټر او دا موږ سره پوینټ کنیکټیویټي موږ سره صحیح شو خیال دی. دا پوینټ چیک کوو موږ سره ملټي میټر ته تاسو خیال دی موږ سره پوینټ معلوم شو. نو دا طریقه ده او د ملټي میټر طریقه ان شاء الله کلاس 10 کلاس 11 کې برازي. فلحال مونږه کلاس کې 7 کې سٹارټ یو. نو امید لرم ویډیو بس تاسو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ. دا اهم پوینټونه دي ملټي میټر باندې ټریسینګ کول او دا ډیر اهم دی. کوشش وکړئ دا زده کړئ او شیر یې کړئ او زموږ آنلاین کلاس سٹارټ دي هغه ګورئ او موبایل ریپیرینګ زده کړئ چې دا چا شوق وي. نن دپاره دومره او امید لرم تاسو بخیر او الله حافظ.